د افغانستان پر وړاندې د شلمې او یوویشتمې پېړۍ د تریاکو جګړه. ګڼ دوستان به د تریاکو مشهوره جنګونه پېژني، ځینې پېغلوټي او زلمیان به یې لومړی ځل نوم اوري. انګریزانو د چین د نیولو او د ژیړ مار په ګونډو کولو لپاره دوه پرله پسې جګړې، لومړی په 1340 تر 1342 او بیا ځلي له 1345 تر 1360 کلونو کې راپایل کړې، چې د اپیمو یا تریاکو جګړې نومېږي. کیسه داسې وه چې انګریزانو له چین څخه چای اخیسته. د نولسمې پېړۍ له پیل د انګریزانو او څه نورو اروپایانو ترمنځ چای څښل دومره دود شو چې د انګریزي امپراتورۍ سپین زر یې پرې خلاص کړل، خو خلکو لا هم چای غوښت. هندوستان میشتې انګریزي کمپنۍ ختیز اند یا ایسټ انډیا هڅه وکړه د سپینو زرو پر ځای تریاک، چې تر دې مهاله یې په هندوستان کې کر کله ښه زیاته دود کړې وه، چین ته واستوي او په بدل کې یې چای راوغواړي. دې چارې ته ښکېلاکي چل او دوکه په کار وه، او هغه دا چې په تریاکو باندې د چینایانو روږدې کول زیات او چټک کړي. بس کیسه پیل شوه، میلیونونه چینایان په تریاکو روږدې شول. انګریزانو چې په دې ښکېلاکي توطیه کې ځان بریالی ولید نو زړور شول او اشتها یې زیاته شوه. اوس نو یوازې چای نه بلکې د چای ټوله کرونده یې چین ته وغوښته. د تریاکو سوداګرو کمپنیو چین ته مخه کړه او ژیړ ښامار یې د اپیمو په لوګیو کې راښکېل کړ. چینایان د تریاکو په لوخړو نشه وو، خو له دې سره سره د انګریز په چل پوه شول او راپاسېدل. لومړنی کار یې دا و چې د انګریزي کمپنیو راوړي اپیم ونیسي او اور ور واچوي. انګریزانو چې دا غبرګون ولید د چین په وړاندې یې لشکر وایست او ورننوتل. په دوهمه جګړه کې د انګریز په ننګه فرانسه او امریکا هم ورګډ شول، او په دې توګه د زرګونه انسانانو وینې وبیولې. د جګړې په پای کې انګریزانو د هانګ کانګ ټاپوګان او روسانو منچوري سیمه له چین څخه لاندې کړې. دا جګړې تفصیلي جزئیات لري، خو زموږ موخه دلته د انګریزي ښکېلاکي اسباب او ابزار پیژندل دي چې څنګه یې د ولسونو په ضد کاروي. د نړۍ تر ټولو ګڼ میشتې او دویمه لویه جغرافیه چینې د اپیمو په لوخړو روږدوله او نیوله. ښکېلاک د هر ولس او ملت لپاره په همداسې تریاکو پسې ګرځېده چې ولسونه پرې خوبولي، بې خبره وروسته پاتې او ښکېل وساتي. پاکستاني استخباراتي مدرسو د افغانستان په وړاندې د همهغو تریاکو کار ورکړ چې انګریز د چین پر وړاندې وکارول. دین په خطر کې دی شعار د ښکېلاک داسې شعار و چې په تیره یوه پېړۍ کې 15 روښانتیایي نهضتونه پرې راوپرځول، او په تیرو 15 لسیزو کې یې څه ناڅه 15 میلیونه افغانان پرې ووژل. ټپیان، روژدي، وږي یې کړل یا یې له خپله هېواد وشړل. اخیر ولس وکتل چې نه دین په خطر کې و او نه هم چا دین له دغه خطره ژغوره. کیسه ټوله د قدرت پر سر جګړې او د ښکېلاک په ګټه د افغانستان له پښو غورځول و. او که نه افغانان همهغسې غوره او متعدله مسلمانان و او دی، نه چا ایمان کم کړ نه زیات. چینی ملت، چینی روشن فکرو، چینی وطن پالو او چینایي ملت پالو دشمن وپیژاند او خپلو خلکو ته یې ور وښود. انګریز د تریاکو انګریزي کمپنۍ او تریاک چینی ملت په همدې محور سره یو لاس شو، او د انګریز پوزه یې په خاورو ومشله. په څو لسیزو کې خپل ملت د تریاکو له اعتیاد څخه وژغوره، او دا دی نن د نړۍ دویم یا آن لومړی پیاوړی اقتصاد دی.
افغانان ګڼ دشمنان لري خو د ټولو ابزارو وسایل سره ورته دي. پاکستاني استخباراتي مدرسې د تر ټولو ګواښمنو ابزارو څخه دي چې ګڼ افغانان په دروغجنو خراپاتي تریاکو خوبولې کړي دي او وطن یې تر دې بریده را رسولی ملت ته بویه چې د یویشتمې پیړۍ دا ښکېلاکي تریاک وپېژني، د تکفیر څخه ویره له ځانه وڅنډي او د یوه ویښ روښانه او پیاوړي ملت په توګه د دغو خطرناکو ښکېلاکي زالو او ابزارو په وړاندې ودرېږي. موږ باور لرو چې د ویښتیا و روښانتیا په مټ به بریا ته رسیږو.